اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله مولانا العظيم. محترم مسلمانان ورونه، دا چې مازدیګر ده وروسته به بیا د تدفین کار کیږي، ناوخته کیږي، نو مقدماتي خبرې نه کو، اصلي مقصد به بیان کو. کوم دین مقدس د اسلام چې الله تعالی آخر پیغمبر محمد مصطفی صلی الله تعالی علیه وسلم ته رالیږلی، آخري عمر کې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم حج طلاق د عرفات په ورځ باندې هلته آیات مبارکه الله تعالی نازل کړ. الیوم اکملت لکم دینکم، نن ورځ ما پوره کو تاسو ته دین دی تاسې، و اتممت علیکم نعمتي، ما پوره وګرځو په تاسې باندې نعمت خپل، ورضیت لکم الاسلام دینا، او ما غوره کړی د اسلام د تاسو لپاره دین. دی آیت مبارکه کې چې مختصره خبر وکړو، الله تعالی دین مقدس د اسلام ته خپل نعمت ویلی ده. ما خپل نعمت په تاسې پوره کړو. وخت چې دا د الله دین ټول نعمت ده، هر نعمت شکر غواړي، هر شکر د هغه نعمت شان سره مناسب وي. شکر دې ته ویل کېږي صرف العبد جميع ما انعم الله عليه الى ما خلق لاجله، مصرف کول د بنده ټول هغه شیان چې الله د کوم مقصد لپاره پیدا یي چې په هغه کې مصرف کې دغه شکر دغه نعمت ویل کېږي. الله تعالی موږ انسانان پیدا کړي او اندامونه یې راکړي، او بیا یې د دغه اندامو د تربیې لپاره د اسلام مقدس دین را لېږلی. په هغه کې د سترګو نه نیولې لاندې د پښو پورې د ټولو اندامو خپل قانون ذکر شوی. الله په دې خوشحاله کېږي دا د الله د دغه نعمت چې سترګې د شکرانه ده، چې دا سترګې سړی په تلاوت قرآن عظیم شان کې مصرف کړي، دا سترګې د کتابو په مطالعه کې مصرف کړي، دا سترګې جماعت ته ځي په دغه لار کې قدمو ته ګوري، په دغه لار کې مصرف کړي، دا سترګې د علماو مخ ته په وګوري. څو شیانو ته کتلم عبادت ده، مکې معظمې ته، کعبې مبارکې هغه کوټې ته کتلم عبادت ده، آب زمزم ته کتلم عبادت ده، د علماو مخ ته کتلم عبادت ده. چې دا سترګې په دغه لار کې استعمال کړي، او دا د سترګو ناشکري ده چې پردیو ښځو ته ګوري، یا ټلویزیون ته، وی سی آر ته، ډیش ته، دغه نور غلط فلمونو سلسلې چې دي چې دغو ته په ګوري، یا د چا بنګلو موټرو ته په دغه شوق ګوري چې امام داسې بنګله وای، د امام داسې موټر وای، امام داسې جایداد وای، آخرت یې ویري. دا د سترګو ناشکري ده. غوږونه الله تعالی نعمت ته د دې دپاره پیدا کړي دي چې تلاوت په واوري، وعظ و نصیحت په واوري، دینی خبرې په واوري. دغه دپاره نه دي پیدا کړي چې په دغه غوږو باندې سروزونه واورېدل شي، په دغه غیبتونه واورېدل شي، په دغه دروغ واورېدل شي، په دغه نمیمت و شیطانت واورېدل شي. ژبه یې پیدا کړې د الله یو نعمت ته چې دغه ژبه د خدای په دین کې استعمال شي، تلاوت په وشي، بیان په وشي، قرآن و حدیث په وویلی شي، دینی کتابونه په زده شي، خلکو ته اصلاحي بیانونه په وشي، یو مسلمانانو په مابین کې صلح او جوړه په وشي، د خیر په کار کې استعمال شي. دا د دغه ژبې شکرانه ده. دا ژبه که دروغ ویلی کېږي، که غیبت کېږي، که نمیمت و شیطانت کېږي، که په چا بې ځایه مسخري کېږي، که په چا پسې بهتان ویلی کېږي، که د کفر او د شرک کلمات په ویلی کېږي، په دغه ټولو خدای ناراضه کېږي. دا یې ناشکري ده. لاسونه الله د دې دپاره راکړي چې دغه لاس په خیر کې استعمال کړي، د یو مسکین سره همدردي په وکړي، د یو مسلمان سره همدردي په وکړي، د خیر په کار کې استعمال کړي. ظلم ویل د حیوان هم ظلم دی، په حیوان هم ظلم ونه کړي، په انسان ظلم ونه کړي، په هېچا باندې ظلم ونه کړي، هغه یې ناشکري ده. قدمونه الله د دې دپاره پیدا کړي چې موږ جوماتو ته واخلو، دیني جلسهګاهو ته یې واخلو، د عبادت مرکزو ته یې واخلو. دغه دپاره نه دي پیدا کړي چې موږ دغه قدمونه سینماو ته، د غلطو ځایو ته استعمال کړو. اوس دا هر نعمت ته
دین باندې نعمت ته دا زموږ په وجود کې د نن نعمتونه دي د دغه نعمتونو پوښتنه را روانه ده ثم لتسألون یومئذ عن النعیم الله په قسم یې چې د تاسو نه په قیامت کې دغه نعمتونو پوښتنه کیږي او دغه نعمت چې دین مقدس دی اسلام ده دغه پوښتنه هم را روانه ده نعمت مې درلېږلی و اسلام دین تا څومره عمل پکړی موږ نن نعمت ته فقط په حیثیت زحمت ګورو نعمت ته خو سړی خوشحاله کیږي چاته ښه خوراک پیدا شي چاته ښه میوې پیدا شي چاته ښه موټر او ښه بنګله پیدا شي هغه نعمت بولي په خوشحاله کیږي خو د خدای پاک طاعت دی الله عبادت دی الله بندگی دا په خلکو بوج ده لمونځ په دی باندې بوج ده زکات په دی باندې بوج ده حج په دی باندې بوج ده علم په دی باندې بوج ده جهاد په دی باندې بوج ده دینی مجلسونه په دی باندې بوج دي دغه نعمتو خو موږ نه پوښتنه را روانه ده او داسې پوښتنه را روانه ده حدیث مبارک کې راځي پیغمبر علیه السلام چې په ورځ د قیامت قسم ده که څوک د ځایه پلم واخلي تر څو چې د 5 شیانو پوښتنه جواب یې نه وي ورکړی اول د عمر چې الله تعالی به ورته ما تا ته 80 او یا 80 کاله عمر درکړی و د خپل زندگی د عمر ته په چش کې تیر دوم به پوښتنه د ځوانۍ کېږي چې دا د ځوانۍ وخت چې ښه نعمت ده دا دې بیا په چش کې تیر کړه دریم به د دنیا د ګټلو چې دا دنیا دې په کومه لار وګټله سود دې پکې کوه حرامه طریقه دې حاصلوله غلا دې کوله په دوکه دې شیان حاصلول که په روا طریقه څلورم د دنیا د مصرف په باب کې چې دا دنیا دې چې ګټلې و بیا دې په کومه لار کې مصرف کړه په جایزه طریقه او که په ناجایزه طریقه پنځم علم چې ما خدای پاک قرآن درلېږلی و علم یې درکړی و تاسو ته تاسو په دغه باندې څومره عمل کړی او رسول الله قسم ده چې څوک د دغه 5 جواب ورنکړي پال به هم د ځای وانخلي اوس نو د دغه ټول عمر پوښتنه راپسې را روانه ده دا د ځوانۍ د وخت پوښتنه خصوصي راپسې را روانه ده د دغه دنیا 2 قسمه پوښتنې راپسې را روانې دي د دغه علم پوښتنه راپسې را روانه ده دغه پوښتنو ته سوال او جواب ته خو بندوبست پکار ده که نه یو لمونځ ګورئ مسلمانانو یو لمونځ چې بغیر د عذر نه څوک قضا کړي یو لمونځ چې بغیر د عذر نه څوک قضا کړي نري که ښځه په قیامت کې به د فرعون د حامان د قارون او د ابی سره یو ځای کېږي هسې عذاب خدای پاک ورکوي فرعون پاچا و حامان نوکر و د وزیر و قارون علم کیمیا زده و صنعت والا و لکه کارخانې او فابریکې والا و ابی تجار و وای د خدای د دین نه چې غافله کېږي دغه 4 ډلې ډېرې غافله کېږي که پاچا د ټول ملک مسؤلیت ور د غاړې ده خو که دی لمونځ پرېږدي مسلمان د لمونځ نه کوي دغه پاچا به د یغه پاچا سره یو ځای کېږي چې فرعون کوم د نوکري والا سړی چې مسلمان د خو لمونځ نه کوي دا به د یغه نوکري والا سره یو ځای کېږي چې قارون و حامان و د فرعون وزیر و کوم څوک چې د کارخانو فابریکو د صنعت والا یي چې لمونځ نه کوي مسلمان دا به د یغه کافر سره یو ځای کېږي لکه قارون چې هغه د صنعت والا و څوک چې تجار او کاروباري سړی وي لمونځ نه کوي دا به د ابی ابن خلف چې د رسول الله په وخت کې غټ مشرک و د هغه سره یو ځای کېږي یو د جمع لمونځ چې د سړي نه تیر شي اذان واوري د جمع لمونځ د سړي نه تیر شي بغیر د عذر نه یو د جمع لمونځ په قیامت کې به په دغه سړي دومره عذاب تکلیفونه وي دومره پریشانۍ به په تېرېږي لکه په دنیا کې چې یو سړي په یوه ورځ ښځه مړه شي اولاد هم ټول مړ شي دنیا هم ټول خلک ترې یسي په یوه ورځ چې سړي کور هم ړنګ شي واده هم مړ شي اولاد هم ټول مړ شي او ټوله دنیا هم د لاس د ظالمان یسي په دغه سړي به په دنیا کې څومره غمونه راشي دا به د ډېرو غمونو لیونی نه شي په قیامت کې یو د جمع لمونځ چې چا په دنیا کې قضا کړی یو د جمع لمونځ په قیامت کې به په دغه سړي دومره تکلیفونه وي دومره غمجن وي دومره پریشانۍ به په دغه سړي باندې تېرېږي لکه په دنیا کې چې وایي په یوه سړي په یوه ورځ دومره ډېر غمونه مصیبتونه راشي نن موږ مسلمان کنکیتوب و کنکیتوب ده چې څنګه ځوان شو په لهو لعب او په خواهشاتو باندې لګیا شو دا تر هغه وخته پورې چې دنیا په محبت پیږي تر هغه وخته پورې په خپلو خواهشاتو لګیا ده
بیا چې دنیا په کاروبار پوه شي بیا په دنیا لګیا د تر مرګه پورې دین ته څوک وخت نه لري عبادت ته څوک وخت نه لري په سپینه ګیره باندې اودس نه یې زده دغه مسلمانان یې موږ خو یې 5 وخته لمونځ د کمه یې زه ورته ناست یم سپین ګیرو ته اوداسه ته مې کتلي دي دا اوس دغه حاضر جمع کې چې پوښتنه وکړي سړی د ډېرو سپین ګیرو به د هغه خپل اودس نه یې زده د امنتبلات الجمعه به یې نه یې زده چې ایمان ده که چې سړی په خپل ایمان نه یې خبر سړی په خپل اوداسه نه یې خبر سړی په خپل غسل نه یې خبر سړی په خپل مانځه نه یې خبر د قیامت ته به بیا د ځان سره کومه تحفه وړي الله خو ورته ما نعمت درته لیږلی و او ما درته غوره کړی و رضیت لکم الاسلام دینه ما غوره کړی و د الله غوره د انتخاب ده موږ ته که د وخت یو مقتدر سړی د دغه بازار یو تڼادار یو کنکی افسر یو دسمال غوندې تحفه چاته ور ولیږي هغه به څومره فخر کوي چې ما ته پلانکي صاحب ایس ایچ او صاحب دا رالیږلی شي ته نه ګوري چې شاید کنکی ده که غټ ده خو سړي ته ګوري که ډیاجي راولیږي بیا به څومره ورته خوشحاله وي که وزیر اعلی یې راولیږي څومره به ورته خوشحاله وي چې وزیر اعظم یې ورته راولیږي بیا به څومره خوشحاله وي خو چې د الله غوره تحفه د الله رالیږلې هغه ته یې موږ سره قدر هم نشته قرآن شریف په جوماتو کې زوړ شو په کوټو کې پروت یې ګیرې خیرې ګردونه په پراته یي چې په کومه ورځې مړی وشي په هغه ورځ قرآن ور په یاد شي قرآن شریف راواخلې بیا یو وارې وټکوي ګردونه ته تویي دا پوخ باندې دومره ګردونه ناست دي دا وټپوي ګردونه پس د هغه نه بیا ملا ته یې راواخلې چې ته اوس تلاوت وکړې زما پلار خدای وبخي چې هغه پلار په خپله قرآن نه لید د بل په قرآن یې اوس خدای پاک وبخي دا دین نعمت ته خو دا دین عذاب هم ده وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خساره الله وی دغه قرآن شفا ده رحمت ته د مسلمان دپاره خو د ظالمانو دپاره تباهي ده تباهي په دغه قرآن جنت هم سړی ځي په دغه قرآن جهنم ته هم ځي په دغه دین مقدس د اسلام باندې د الله دیدار هم پیدا کیږي په دغه دین مقدس د اسلام به حرمتي باندې چې چا بیا ادبي وکړه بیا جهنم هغه ابدي کندم په دغه پیدا کیږي موږ تر دا سپینې ګیرې پورې موږ ته داسې موقع نه پیدا کیږي چې موږ چیرې علماو ته لاړ شو د علماو په مجلس کې کینو د علماو نه څه واورو دا نن هم هلته مادار غوندې خلکو ډوډۍ کړې وه ما ځه ورته ویل مالې ګوره یو دا خبره زده کړه په کال کې یو ورځ چیرې علما دې موږ کور ته راشي هغه یو غنټه وخت هم موږ دنیا نه نشو فارغ کېدی د علماو په مجلس کې ناست دي الو تلیفون د پلانکای په دومره ده او پلانکای په دومره ده هغه 15 منټه وخت موږ د علماو سره داسې نشو کېناستی چې هغه عالم نه ته زده کړو یو دیني خبرې واورو چې سړی مالدار شو داسې کې چې هوښیار هم زه یم بزرګ هم زه یم پاچا هم زه یم هر څه زه یم بس خبرې به هم زه کوم مجلس به هم زه کوم ملایان خو غریبان دي په یوه ماړۍ کې دومره وخت موږ نه لرو چې عالم ته غوږ ونیسو یو دیني خبرې تر واورو بیا مې یو ټوکه ورته وکړه مالې یو سپین ږیری و دې موږ کوټه کې موږ پراته وو دا پوښتنې به یې ډېرې کړې دا کمزوری ملا به چې پیدا کړو یو طالب به یې پیدا کړو پوښتنې به یې تر کړې بیا مالې ما پوښتنه ورته وکړه چې ته د ژمي او د اوړي استنجا دې زده ده چې سړی په ژمي ځان څنګه وچوي په اوړي باندې څنګه وچوي په دا مجلس کې یو لوی د سړی و هر څه ته تعلیم یافته غوندې سړی و هغه ویلې مولوي صاحب دا خو دې موږ هم حیران کړو دستي عدالت ته وویلې وایي دا خو موږ هم نه ده زده مالې ښه چې ته سپینې ګیرې سړي د استنجا طریقه نه یې زده او ځان هوښیار بولي د خوراک طریقه یې نه یې زده ځان هوښیار بولي د ستړې مشي طریقه یې نه یې زده ځان هوښیار بولي د مجلس د ناستي ادب یې نه ده زده ځان هوښیار بولي ولې خو په هغه عقل هوښیار ده چې خدای یې هغه ته لیونتوب ویلی خدای پاک هغه ته جهل توره شپه ویلې ده هوښیاري خو الله دغه ته وی هوښیار هغه څوک ده الله وی چې شپه او ورځ ناست ولاړ پروت په هر حال کې الله یادوي دغه سړی هوښیار ده چې دا شپه ورځ د خدای نه غافله ده موږ هغه هوښیار بولو چې مړی په ولاړ خوري د خره غوندې هغه اوس هوښیار بولو چې د خپل لاس ته بد راتلي په چاشا خوري هغه هوښیار بولو د انسانیت ته خلک ووته دی هوښیاري بولي دا مخکې ما دا مسله کړې خو دلته موږ خلک ټول پروفیسران دي دلته موږ ته راځي نه ای جمعې ورځې ته هم نه راځي
دا استنجا یوه مسله به درته وکړم نور به کیدای شي دې کار انشاءالله خلاص شو. نن سبا په هر کور کې چې دا ترقي یافته دور شو نو کموډ غسلخانه په هر کور کې په بیټه کې موجوده ده، په کور کې موجوده ده، جوماتو کې هم دغه سلسله دي. هېڅوک تقریبا اکثره ځای کې چې ما لیدلي دي کتلي مې دي دا ټوشو پیپر کاغذ نه استعمالوي، لوټه موټه نه استعمالوي، جوابي چای وکړي دستي اوبو باندې استنجا ووایي. ټول دغسې دي که نه دي؟ دستي په اوبو استنجا ووایي، بیا جګ شي هلته نږدې دغه ځای نه جګ شو هلته اودس وکړي، د اوداسه نه بعد روان شي کالي یې لانده شي دوی وایي چې دا د استنجا اوبه دي. کتاب مسله د دغه امتیاز یې په پښتو به زه درته ووایم چې دا بوله موله په دغو ټکي بعضې خلک نه پوهېږي. دا د انسان په د عورت کې څه څاڅکي پاتې وي دا راشي او داسې ما چې اکثره خلک وایي نن سبا بیا اودس لمونځونه کوي. او که د استنجا ځای او د اوداسه ځای لرې و دلته یې کموډ کې استنجا وویله بیا لاړ مثلا تر یو دیواله پورې هلته د اوداسه ځای ده په دا لیارې بولې راشي کالي یې ککړ شي نجس شي ورنونه یې نجس شي هلته اودس وکړي د اوداسه نه بعد که دواري بولې رانغلې اودس نه شو مات خو کالي خو یې نجس شوه. یو صحابي مبارک نبی علیه السلام ښخ کړه بیا یې سبحان الله سبحان الله سبحان الله ویل دا خو نیک سړی و د قبر عذاب ورته شروع شو. راغی د ښځې نه یې پوښتنه وکړه دغه سړي لمونځ کو ډېر ښه، روژه یې نیوه ډېره ښه، هر عبادت پوښتنه به یې چې درکړه ډېر ښه. وایي نقصان چیرې دی؟ وایي نقصان دا و میږي وزې یې پوهې د هغو د امتیازو نه یې خپل کالي پاک نه ساتل. نبی علیه السلام موږ ته حکم ویلی ای مسلمانانو استنزهوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه، د دغه بولو نه ځان ساتئ د قبر عام عذاب د دغه نه ده. چې سړی بولې وکړي تر یغه وخته به استنجا نه وایي چې کامل یقین نه جوړ شوی چې بولې نورې ختمې شوې. تاسو خو یوه ورځ ځان تجربه کوئ دا شیطان دا فکر ورکوي چې دا د استنجا اوبه دي. کتاب لیکي وایي ته استنجا ووایه بیا جګېږه مه یوه ورځ تجربه وکړه یو دسمال یا یو کاغذ راواخله دا په دغه ځای ځان کلکومه دغسې دا اوبو ته یې ونیسه چې دا اوبه وچشي ته جګ شه روان شه چې بیا اوبه پیدا کېږي که نه پیدا کېږي دا بیا یې چشي دي. دا نن سبا په د اکثرو ځایو کې دا ناستو خلکو کې په سلو کې به یو ټوشي پیپر استعمالوي شته که نشته اکثرو اودسونه نه وي. او دا زه خو مسلمان یم 5 وخته لمونځ کوم دوی کې وایي چې دا اسلام دغه ته وایي چې دا جګ شه ټیټ شه که اودس دې نشته بیا اودسه په ولاړې په لمانځه باندې اودس دې نشته لمونځ کوې دا لمونځ صحیح ده. دا ترقیاته دور دغه ځای ته موږ راورسولو په غسلخانو کې سنگ مرمر ولګېده ماربل یې ولګېدې. مسله دا ده بوله دې وکړې ناست به یې چې بوله یقین شو چې لوټې به استعمالوې چې ښه دې یقین شو چې بولې ودرېدې پس هغه نه به استنجا وایې. که په دغه نه راتلله که دا سړی چې لږ ضعیف شي په وجود کې بیا یې اودس سر نه وچېږي دا به بې عدالت هم نه وي بیا به یو څو قدمه اخلي ګرځي به پس هغه نه به بیا استنجا وایي. ما خپل ځان تجربه کړې ده مخه یې په بولو دومره وخت نه تېرېږي لکه استنجا ویل باندې چې ښه ډېر کېننم کاغذ ښه استعمال نه کړم بار بار بیا جګ شوی یم ځان مې بیا هم تجربه کړی خو دا اکثره خلک داسې بیا اودسو ولاړي چې بیا اودسه په لمانځه ولاړي دغه به لمونځ څنګه شي دغه کالي نجس شي ځکه په حرامه دنیا یې اخیستي د مال زکات نه ورکوي یا مال په حرامه طریقه ګټي سودونه کوي رشوتونه دوکې پکې کوي د مسلمانانو سره دا کالي چې نجس وي چې په کالیو خرابو کالیو کې د حج وکړه حج دې نه ده قبول چې لمونځ دې وکړو لمونځ دې نه ده قبول. لږ ځان سره پام وکړه دغه ورځ په هر چا را روانه ده خو جنازه به خدا څوک پیدا کړي که به یې نه کړي پیدا دا مرګ یقیني ده خو جنازه شکمنه ده چې څوک یې پیدا کړي که نه کړي پیدا. تېرې جمعې په ورځ موږ جلسه وه دلته راوخوت روغ و په سټریټ د ما په څنګ کې کېنه چې ما ختم وکړو د مولي صاحبانو خلیفه صاحبانو ځان را باندې دمو دایم راجګ شوی ما چوپکی راوکړه ښه رک روغ و. نن موږ تللي وو چې دلته راغلم د لرې مې غږ واورېدو خو نه مې که غږ صحیح حاجي حسین اکا وکړه څوک چې دا غږ کړو اسف رحمان مې پوښتنه وکړه مالې څه دي وایي مولي صاحب مړ ده. دا مرګ دومره بې باوره شی ده مخکې نه اعلانونه نه کوي چې ته به بیا هلته وایې چې ښه ودرې اوس نو چې زه یې وارې کالیم پاک واغوندم او 2 رکعته لمونځ وکړم د توبې په نیت باندې په اخلاص بیا توبه وباسم نو خدای پاک به مې معاف کړي وروسته به مرګ ماته راځي.
کله به په بستره مړې، کله به په لیټرین کې مړې، کله به په موټر کې مړې، کله به په هسپتال کې مړې. دا موقع به بیا نه وي چې توبه وباسې. نو لږ د غفلت نه ځان لرې کوي. او دغه لرې کېدن دا ده چې د علماو داسې نه وایم چې د ما موږ مدرسه، خو هر جومات کې علما شته. دا علماو ته وخت ورکوي. صحابه کرامو به لمبر کوه، یو هم دا زمون ورونه درلود. یو ورځ به یو تلو بازار کې بې کاروبار کوو، دا بل به د نبي علیه الصلاة والسلام په مجلس کې ناست و. بېګا به چې هغه راغی دی به ورغی پوښتنه به یې ترې وکړه، نو نبي علیه السلام څه حکمونه وکړه، د یخ په واسطه به یې زده کړه. سبا ته به بیا دی تلو بازار ته سودا به یې کوله، ابل به بیا ورتلو. دوه یې ورونه کړي وو. نبي علیه السلام لمبر و. یوه ورځ به یو تلو علم ته سبق زده کولو ته، یوه ورځ به بل تلو. پردي خلک یې دوه سره ورونه کوي دغه دپاره چې دا دین پاتې نه شي. بیا به بېګا د بل نه پوښتنه کړه. موږ په کور کې 15 دانې وي، 15 د خدای نه ناخبره یو، چې شل یې شل د خدای نه ناخبره یو، لمبر خو نشته. دا جوماتو کې امامان دي، که کمزوري امامان مسایل نشي بیانولی، خو ښه ملاوي نه ښه تنخوا ورکوي، بلا خو نه یې ویلي. ښې ډېرې دنیاوي دي. ښه ملاوي نه ښه تنخوا ورکه. هغه ته ووایه چې په شاهروز کې به موږ ته نیمه ګنټه وخت کم از کم راکوي، دا احکام به راته بیانوي. سیاسي بیانونه مه راته کوه. د اودس خبرې، د تیمامه خبرې، د لمانځه خبرې، د روژې خبرې، د زکات خبرې، د حج خبرې، دا دیني مسایل چې موږ ضرورت ته دغه راته بیانوه. موږ په روپیو زړه نه کېږي چې ښه عالم وینځو بیا خو ښه تنخوا غواړي. نو حافظ صاحب امام ده، حافظ صاحب امام ده، حافظ صاحب خپله اودس نه زده، تا ته به چې در وښي چې زده یې هغه ته بیا موږ کینو نه چې پوښتنه تر وکړو. ما ته په دغه 10 کاله کې دلته یو امین په دغه امیانو کې نه ده راغلی چې ما نه پوښتنه کړې د یو مسلې د اوداسه یا د غسل یا د لمانځه یا د روژې یا د زکات، یا ښځې کور کې مرض ورته پیدا شو، حیض یې د خپل عادت نه واوښته، 15 شپې عادت و، اوس نن 10مه ورځ ده دغه چې وینې جاري د لمونځ وکړي که نه وکړي. دا مرضونه خو پیدا کېږي. په دا 10 کاله کې د ما نه چا پوښتنه نه ده کړې. د بل عالم څوک د کوم عالم ده چې دی وایي چې ما ته راغلی دی ما نه یې پوښتنه کړې. خپله زده کېږي. ښځې غریبانانې ناخبره په دین باندې. دا زه کله بیعت کوم ښځو ته، بیا دیني مسایل چې ورته بیان شروع کړم، دا د اوداسه سلسلې چې ورته شروع کړم چې په لاس کې ګوتې، دا ګوتې چې بې ځایه نه کړې، هغه لاندې ځای وچ پاتې کېږي، اودس نه سوی کېږي، غسل نه سوی کېږي، سپین سرې په ژړا بنا وکړي چې موږ خو تر سپینې سره پورې تر اوسه پورې دا اودس نه وزده. لمنځونه کوي د غوږ د ښځې 4مه حصه چې لوڅه شوه، دومره وخت لوڅه شوه لکه یوه رکوع کې 3 وارې سبحان رب العظیم یې د غوږ 4مه حصه لمونځ یې نه دسي. د ویښتانو 4مه حصه لوڅه شوه، لمونځ یې نه دسي. د غړۍ 4مه حصه لوڅه شوه، لمونځ یې نه دسي. د دغه پښې 4مه حصه د بیډۍ نه پاس را لوڅه شوه، لمونځ یې نه دسي. د دغه بند نه پورته 4 ګوتې ځای 4مه حصه لوڅه شوه، دومره وخت لوڅه شوه لکه یوه رکوع چې سړی کوي، لمونځ یې نه دسي. دغې وجې نه ټیکری چې نری و، ویښتانو غړۍ پکې لیدی کېدل، لمونځ یې نه دسي. غټ ټیکری به په سر کوي، داسې به یې په سر کوي چې دا ویښتان ټول پټ کړي، غوږونه پټ کړي، داسې تاو کړي، لاس به هم ولې ته داسې اننې پر ټیکري کې پورته کوي. تاسې دغه خپلې میندې وګورئ، هر سړی خور لري، مور لري، ښځه لري، چې دی چې لمونځونه کوي دا غړۍ یې ټولې لوڅي که نه یې لوڅي، دا غوږونه یې لوڅي که نه یې لوڅي، دا ویښتان یې لوڅي که نه یې لوڅي. بیا نن سبا ښځې دي تر دغه ځایه پورې سینې لوڅي دي، 4مه حصه نه 3 دغه مور چې بیا جهنم ته روانې، دغه ښځه چې جهنم ته روانې، دغه خور و لور چې جهنم ته روانې، دا د شرم ځای نه ده. په دغه به میړم نیولی، په دغه به پلارم نیولی، په دغه به ورورم نیولی، په دغه به مشر زوی نیولی. الحمدلله رب العالمین. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا. اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان. خدای دې متعال په د مولوي صاحب باندې رحم وکړي، ټولو ګناهونو مغفرت ورته نصیب کړي، منازل د آخرت ټول ورته اسانه کړي. خدای پاکه پسماندګانو ته صبر جمیل نیک عوضونه ورکړي، د ټولو مسلمانانو په مړي باندې رحم وکړي. خدای پاکه موږ ژوندي ښځې او نرکن کې غټ په شریعت باندې مستقیم کړي. الله تعالی ته مو توفیق د طاعت او د عبادت او د بندګۍ خپل نصیب وګرځي. خدای پاکه په هغه ورځ چې بل لوری نه لرو،
بغیر د تا نه خدای پاک په یو ورځ مې د شرمندګۍ نه وساتي. الله د تا رضا او د تا دیدار منصب کړي، د حضور پاک صلی الله علیه وسلم شفاعت منصب وګرځي. خدای نعمت تعالی جنت الفردوس کې اعلی مقامات نصیب وګرځي. دا د دنیا محبتونه، دا د ګناه محبتونه، دا غلط محولونه خدای پاک موږ د محول نه لري کې، موږ د زړونو خدای دا محبتونه ختم کړي، محبت دین د موږ زړه ته داخل وګرځي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله.